اللہ، سابقاً بیان التوحید والنبوہ، وفیہ بیان الرسالہ، وفیہ بیان الرسالتی و بیان قوم خاصن، سابقاً بیان التوحید، قرآن دے اللہ پاک بیان التوحید کو نبوہ، وفیہ بیان الرسالہ و بیان قوم خاصن، لقد ارسلنا نوحا الی قومہ فقال یا قوم اعبد اللہ، الگ استاذ سے فکر بھی کنا نہ اللہ پاک و لقد ارسلنا انہیں کوئی بھی ہاں وہ پکشتہ وہ پکنشتے اور راشد بولی قصے تھا و الى عاد اخاهم هودا وہ پکشتہ ہو کنا ہاں دا وجہ سے دا وجہ دادا چدڑ منے قصہ دا کنا نو دا چا باندھے اور عاطف کی ددی دا پار معطوف علیہ نشتا کنا نو ددی وجہ نہ بغیر دو نے ذکر کا او و الى عاد کہ اللہ پاک یہ قصہ ذکر کر کنا نو بیا دا قصے بدق قصے باندھے سدا اور عاطف کڑے دا نو زکہ ال تبیا سے ذکر کڑے دے دے جکم دی وہ ذکر کڑے دے خام ما پتہ قصر ارسلنا نوحن منگر علی گلی نوح علیہ الصلوۃ والسلام الی قومہ قوم پلتا فقال یا قوم عبد اللہ ادور دی ازما قوم عبادت اللہ پاک کرے ما لکم من الہ غیر پدی زبان الگ زان پی کے ہاں ما لکم نشتے دستا سو دا پار من الہ دا لکم دے دا خبر مقدم دے ہاں دا سدے الگ آیا دا خبر مقدم دے ما لکم من الہ دا من الہ دی کنا ردا سشدے بچے دا محلن مرفودی دا سدے الگ آیا محلن مرفودی ما لکم ما مشابہ بلے سے لکم خبر مقدم دا من زائد دی من سشو زائد دی کنا نو الہ لفظن مجرور دی خو محلن سے دے دا جکم دے مرفودی ما چ مشابہ بلے سے شوا نو اسم بے سی ویل مرفوع بھائی کنا دا خبر میں ایسا پار درانے والی دے دا غیروح دا پار میں رانے والی دے ویچ غیروح بدل دا چا ندی دا الہن ندی نو بیا پتا باندھ تشویش روی چلک الہن مجرور دے او غیروح سدے دا ہو مرفوع دے مطابقت دا مبدل منہ او سکی نشتا بدل کی نشتا دے دا غی جواب شو چ الہن لفظن سدے مجرور خو محلن سدے ولی محلن مرفوع دے دا اسم دا چا دے دما او اسم دما سی دا چې کوم دی مرفوع وی کنا د نوح علیہ الصلوۃ والسلام خپل نوم سو د نوح علیہ الصلوۃ والسلام خپل نوم بعد مفسرین را نقل کړی دی عبدالغفار بن لمک عبدالغفار بن لمک بیا به بیا نه ما ها بس بیا به تشدق نوم باخلو سید وزو او نوح وی د چې کوم دی لقب دی روح المعانی کې علامه الوسی سے بیا خبره کړی دا پیدا بعد هله کوئی چې نوح علیہ الصلوۃ والسلام ته دا نوح چې ویل کیږي نو دا لکثرت النوح د په ډیره زیاته جڑا کول وی د دې وجنه او تصویر کی نوح ویل کیږي دی وی وی غیر معول علیها دا چې کوم خلک وی دا د اعتمادی خبره نه ده دا سنه دالک غیر معول علیها په دې به اعتماد نه کول کی دا مضبوطه خبره نه ده یو خبره شو د مخارته خبره ته فکر کوي د نوح علیہ الصلوۃ والسلام ټول عمر د خیر سره سمره ولکه ها لسنیم سوا کالا سونا لسنیم سوا کالا اللہ پاک دلو مرور کرے ہو دا بیحسط نوڑان دی سلویخ کالا اقوم چا اللہ پاک غر کا داغین پس شپیتا کالا جوان دیو سو کالا یا شپیتا کالا جوان دیو بیا او نہنیم سوا کالا سو تبلیغ کو نسو دی نجور شو لسنیم سوا کالا سو کالا لگا نو ټول ژوند چې کوم دی لسنیم سو کال دا منتل دی ادریس کاندې له وسیب کی دغه د کشته متعلق ان شاء الله بیا تفصیلی خبر را روانه ده ال ته بیا خو ذکر کو کنه خو هم ده خپل باندې الله پاک تفصیل کړی دی ته بیا تفصیل وک ان یا خاف علیکم زیرکم پتا سبحان عذاب یومین عذاب د اغه ورځ نه عظیم چې اغه ورځ دا چې کوم دی لوی ده قال الملو قوی غټانو من قومه د قوم د دن ان لا نراک مونږ وینو تعالی فی دلال مبین په واضحه گمراهه کې په گمراهه واضحه کې قال یا قوم فی ازما قوما لیس بی دلالتون نشته دی په ما باندې دلالتون کې د تنوین د تقلیل د پاره معمولی غند گمراهی په ما کې نشته دی لیس بی دلالتون فکر مو راغی کنه هیڅ گمراهی مرا کې نشته دی ولیکن اون کړه چې ته تنه پیراشی بہر حال نو دا تنوین پکی دا تقلیل دا پارا دے ولیکنی رسول من رب العالمین زچے مایا ولیکنی رسول من رب العالمین رسول ما من رب العالمین دا رب العالمین دا لخوا ابلغکم رسول متاسو دا رسالات ربی پیغامون دا رب خپل فکرم دیا کو نا
رسالات ربی په مختلف اوقاتو کې به رسول کوله، کله یو ټیم کې کله بل ټیم کې، ځکه رسالات جمع ذکر کړه. و انصح لکم، او زه نصیحت کوم تاسو ته. و اعلم، او زه پوهیږم. من الله د الله د اړخنا ما لا تعلمون، په هغه څه پوهیږم چې تاسو په هغې باندې نه پوهیږئ. تاسو دلته فکر کوئ ها، و انصحوی وي که نه؟ او هلته د هود علیه الصلاة والسلام تذکره کې بیا څه راځي؟ و انا لکم ناصح امین. هلته اسم فاعل ذکر کړی دی، دلته څه ذکر کړی دی؟ دلته پہلے مضارع ذکر کړی دی. تاسو قاعده ویلې ده چې پہلے مضارع دلالت پچا باندې کوي، په تجدد باندې. نو ته چې به دا کوم تبلیغ کو کنه، نو دې کې تجدد ہو. یو ورځ به په یو طریقې سره کو، بل ورځ به په بلې طریقې سره، بل ورځ په بلې طریقې سره، او یو ټیم به نه کته، سار به مر روانو، مسبین به مر روانو، ماخام به مر روان. نو دې کې تجدید دی، تجدید. نو دې وجه نه چې کوم دی، انصحو پہلے مضارع روڑا. او داود علیہ الصلوۃ والسلام تبلیغ دق شان نو، ذکر تعالی اللہ پاک اس میں فائل ذکر کرے. او عجیب تم د دین وړاندې مظہری او ټکی لګولې. اکذبتمونی، آیا تاسو به زما تکذیب کوئ؟ اکذبتمونی، آیا تاسو زما تکذیب وکړو؟ و عجبتم، او تعجب مکو. ان جاءکم ذکر من ربکم، چې راغلی تاسو ته نصیحت من ربکم نه، جانب درب دستاسو نه. علی رجل، علی لسان رجل، روحلمانی و سر لسان ٹکی لگول دے پجب ددا سی سڑی من کم چگا د جنس دستا سن دے د چان دے لگا ستا سو گندے جنس دے نو دا بشریت د نوح علیہ السلام ثابت شو. لینذرکم، او اللہ پاک د سد پار را لے گلی دی چ او یری تاسو لرا، لیخوفکم چ او یری تاسو لرا، ولتتقو، او اللہ پاک د دې د پار را لے گلی دی چ ولتتقو تاسو بچے من عذاب اللہ د اللہ د عذاب نا، ولعلکم، اور ددی دپار اللہ پاک را لے گلی دی پیغمبر تر ہمون چ پتا سو باندھ رہا ہم اکڑ لشی بے تقوا پ تقوا سرا ددری ماڑ ٹک مظہری را نقل کڑی دی لینذرکم لیخوفکم ولتتقوا من عذاب اللہ ولعلکم ترحمون بے تقوا فکذبوہ ندوی تکذیب کو دنو علیہ الصلاۃ والسلام فانجینا ہو نمنگ نجات ور کنو علیہ الصلاۃ والسلام تو روح المانی ہوئی من الغرق دا غرقنا والذین او نجات عمر کو اگا کسان تو ماہو جدد سرو نو دا اتیو نزیات نوخا او پا کم و بیش کے اختلاف کی خود اتیو نسیوانو او انشاءاللہ دا تفصیلی را روانا دا تفصیلی مدارک و روح المانی دوانا وی وکانو اربعین رجلا و اربعین امراتا سلویخ سڑیو و سلویخ دا چکم نے زنانا ہے مفتی شبی سے معرف کلی کلی دی چی با کم کلی باندی دا کشتے اللہ پاک ادرو لی دا او بیا دا خلق التا اغا کلی کی رکو شوی دا و بات شوی دی دا اغا کلی نم سمانون سو سمانون او سمانون چا تبیر کی اتیو تبیر کی ہاں اغا کسان لم نجات پر گچ دا سرو پل پل کی بکشتے کہ و اغرقنا اللذین او منگا چی کم دیو ڈپل اغا کسان چی غیر تکذیب کر زمان دا ایتنو انہم کانو قوم عمین یقیناً دا سے قوم عمین چی داڑا دوہا و الی عاد اخاهم هودا.